سلامونه کابل کې د ماخام شپږه او پېښور کې شپږ نیمه شوې د بي بي سي پښتو نړۍ دا وخت نننې غاڼه کې مو کاما کې پرې ویټا کې نيز غونډې ځانمرګ بریډ لختر لګه څوار لس کسان وجلې او لسګونه نور ټاپيان کړي د افغان ولسی جرګې لپاره د ټاکنيزو حل زولو پایل رئیسي لومړی لوی بریډ دی اندونیزیا کې د زلزلې او تسونامي پېښو کې له 1200 زیات کسان مړه شوي خو دا شمیر لا هم په لوړېدو دی فیزیک کې د سګنی کال نوبل جایزه یا انعام دریو کسانو په شریکه ګټلې دا جایزه لیزر فیزیک کې د دوی د کمسارو 55 او نوښتونو لامل ورکړ شوی خبرونه کې دا هم را سره کتل شي عراق کې د تونلارو طرحه چې عامه ځایونو کې د خزینه او یو لړوژنو وروسته د سحکاري مشهورې ښځې پنهخه کوي هند کې د کرنې دودونه د دغه هیواد یو ایالت کې پر اورګانیک کښت ټینګار به ټول هیوادوال ورته کار ته ونه هڅوي جور تازه نن سه شنبه 9 د اکتوبر دوهمه نیټه د خبرونه کې بلابل مطالب را سره شته نو هیله ده تر پایه را سره اوسئ کاما کې پر یوې ټاکنیزې غونډې ځانمرګ بریډ لختر لګه څوار لس کسان وژلي او لسګونه نورې ټپیان کړي دي بریډ افغان ولسی جرګې ته د یوه نوماند عبدالناصر مومند د ټاکنیزې غونډې پر مهال شوی دی د افغانستان کې د ولسی جرګې لپاره د ټاکنیزو حل زلو پایل رئیسې لومړی یا لوی ځانمرګ بریډ ګڼل کېږي د دې بریډ مسؤلیت لا تر اوسه چا نه دی منلی ذبیح الله رحیمزی پرې له جلال آباده نور حال راکوي دا د ننګرهار مرکزي روغتون دی دا روغتون ډیر کاله دلته د مرګونو بریډونو د قربانیانو درملنې شاهد وي نن پکې د یوې ټاکنیز کمپاین په غونډه کې د لوی بریډ د قربانیانو درملنه کیږي د ننګرهار امنیتي چارواکي وایي ځانمرګ نن د کامی ولسوالۍ اړوند سنگرسره سیمه کې د ونومان په ټاکنیز غونډه باندې شوی دی آیني شاهدانو بي بي سي ته وویل چې دوی د ګرمي ډوډۍ ته ناست وو چې بریډ وشو ډوډۍ وخوړل د خلک دفتر ته راغلی وو چې ډوډۍ وخوړل شو من کالی ټول ول دی وخت یو دم شو چې دم شو نور ز په خپل ځان پوینه شم چې روان شو منور می خپل کار نکو خپل ځان تر په یو لاسونی ولا منډه میکړه چې خو مې وکړل پلار مې ډیر ځوانانو چې پسترو یې نو کې پراته وو او ډیر خلک هغه موږ چې کوم ځکه ناس واغه زم نړېدلې وو ډیر خلک مړه سره موږ سره مړ شو او یینې د وریجو کاسو او غورو کې پراتی وي د خلکو ډوډۍ ته ناسو چې بمر امانی والو ته هم دومره مانی دلی چې یو پرچم یې ولید چې زه په خپه ولګې دم نور مې شې نه دلی دلی روغتیایي چارواکو بیا بي بي سي ته ویلي دي د دې پیښې د ژوبلو روغتیایي وضع د ډاډ وړ ده په دا ډول بریدونو کې نه یوازې مرجوب لا وړي بلکې په ذهنونو هم اغیز لرلی شي په ننګرهار کې د کرکټ په سیالیو او ملي جشنونو کې دا ډول بریدونو ویره خپره کړې ده په ټاکنیزو غونډو باندې دا ډول بریدونه کولی شي دلته ټاکنیزې منډې تللې پیکه کړي ذبیح الله رحیمزی بی بی سی جلال آباد بیا هم افغانستان هلته د ټاکنو خپلواک کمیسیون ویلي د ټاکنو یا د ولسی جرګې د ټاکنو ورځ لپاره به 150,000 کسان پر دندو ګمري د دغو کارکونکو له نیمو ډیرو معاشونه یې نړیواله ټولنه ورکوي د ټاکنو کمیسیون ویلي د ولسی جرګې ټاکنو بودیجه 115 میلیون ډالره ده خو دغو ټاکنیزو فعالیتونو د افغانستان لرو بر په تیره بیا لویو ښارونو کې د زرګونو خلکو لپاره هم کاري فرصتونه برابر کړي دي له کابله پرې آریا احمدزی رپورټ لري پارلماني ټاکنو لپاره د وخت پر وړاندې دوه سره دغه کارکونکو هم په تیزی کوته خوځوي د اعتراض کونکو لخوا د کمیسیون د دروازو تړل کېدل د دوی کار هم اغیزمن کړی وو له 1000 کسان د اطلاعاتو خوندي کولو په موخه د اونۍ اوه ورځې په دوه کاري مهالونو یا شفتونو کې کار کوي د دغو کارکونکو 15 سلنه نجونې دي د کار معیار یې هم زیرتیا او تیزوالی
کار را که ما گرفتیم هرچند که هم زما کار لند محال دی خو زما لپاره دا یو ښه فرصت دی او دا چې په دا ډول پروسو کې د ګډون چانس می موندلی پرې خوشحاله یم. د معلوماتو د خوندي ساتلو په دې مرکز کې 800 نجونې او هلکان د 2013 کال په ټاکنو کې د رای ورکوونکو معلومات دلته خوندي کوي. که څه هم دا دنده لنډمهاله ده خو له 10,000 نه ډیرو کسانو کاري درخواستونه همدې کار ته ورکړي وو. کمیسیون وایي چې هغه کسان چې دلته بریالي شوي دي معیارونه یې کمپیوټر سره آشنایی یا بلدتیا او بل ټایپنګ وو. پر دغو کسانو سربیره 10,000 کسانو د رای ورکوونکو د نوملیکنې په موخه کابل ولایتونو کې لنډمهالی کار وکړ. نږدې 3,000 کارکوونکي د دریو میاشتو لپاره په مهمو برخو کې وټاکل شول. 300 کسان بیا د ټاکنو د کمیسیون دایمي کارکوونکي دي. تصمیم دغه دی چې باید حق اقدار ته وسپارل شي او په دغه پروسو کې داسې افراد اشخاص راشي چې هغه د دې وړتیا ولري تر څو دغه ملي پروسه بریالیتوب ته ورسي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون په وینا نړیواله ټولنه به راتلونکي ټاکنو کې 140 میلیونه ډالره ولګوي او حکومت به 12 میلیونه. ویل کیږي چې په تیره یوه لسیزه کې د افغانستان ټاکنو لپاره 1 میلیارد ډالرو نه ډیرې پیسې لګول شوي خو دولت 12 کاله وروسته لا هم نه دی توانېدلی چې په خپل لګښت ټاکنې ترسره کړي. آریا احمدزی، بی بی سی، کابل. نو افغانستان کې د ولسي جرګې د ټاکنو د پټړاو د چې ټاکنیزې هلې ځلې څنګه روانې دي د خبر پوښنې لړۍ کې بي بي سي پښتو تلویزیون هم لا هم افغانانو اوري چې دوی څه غواړي. له دغو ټاکنو یې هیلې څه دي او څوک د دوی لپاره غوره کاندید بلل کیږي؟ نو راځئ نن له وردګو د دوو تنو نظرونه واورو چې دوی څه وایي. ټاکنې باید په پوره شفافیت ډول ترسره شي، حق باید حقدار ته وسپارل شي. هغه کسان چې دای ور د پارلمان د ولس استازي وي هغه ته باید پارلمان ته لاره باید پیدا کړي او په بشپړه توګه په دوی کې شفافیت عدالت په نظر کې ونیسول شي او په بایومتریک ډول ترسره شي. هسې نه چې یو کس په نامه 4-5 رایه واچول شي، باید په دوی کې بشپړه عدالت موجود وي. که چیرته ټاکنې په ښه او عادلانه توګه ترسره شي، له یو لوري به ولسواکي پیاوړې او تر څنګ به یو اقتدار لرونکی او د ښې ارادې څښتن پارلمان به ولرو. نو ولسونو ته پکار ده تر څو د راتلونکي لپاره داسې استازي وټاکي چې له یو لوري پر حکومتي کړنو او تر څنګ د ولسواکۍ یا د ولسونو ستونزې ورسره هوارې شي. او د اونۍ ستاسو خبرونه کې هم پر دې خبرې کوو چې د رای ورکولو پر مهال ستاسو لپاره کاندید په اړه مهم څه بریښي. نو که غواړئ چې دې خبرونه کې را سره برخه واخلئ، کولی شئ د بی بی سي پښتو پر فیسبوک پاڼه هم خپل نظرونه راته پرېږدئ. د خبرونه پر مهال به بیا هم در سره شریک کړو. خبرونه کې اوس یو څو نور لنډ خبرونه. بیجنګ د جنوبی چین سمندر نندرایزه سیمه کې لایو پیښې وروسته پر امریکا د پاراونې تور لګولی دی. چینایانو د امریکا یو جنګي بیړۍ اړ کړې چې خپل تګلوری بدل کړي. دا بیړۍ سیمه کې پر دې داسې څه لګیا وه چې واشنګټن یې د سپړنې عملیاتي یا کاري ازادي بولي. ولسمشر ټرمپ وایي غواړي اف بی آی د سترې محکمې لپاره د نومان پر وړاندې جنسي تیری ادعاو په اړه یوه ښه بشپړه پلټنه وکړي، خو ټینګار یې کړی چې دا کار یې باید په وینا د شومې چارې لټون نه وي. له دې وړاندې رسنیزو رپورټونو کې ویل شي وګنې د سپینې ماڼۍ موخه دا ده چې دا پلټنه یوازې تر قاضي بریټ کاوینا پورې ورلنډه کړي. اوس بیا امریکایي ولسمشر وایي اف بی آی باید پرانیستی لاس ولري. پر موږکانو یوه نوې څېړنه ښایي چې د فضا ژورو کې سفر د ستورمزلو معدو او کولمو ته اوږدمهاله جدي زیان رسوي. د ناسا ساینسپوهان وایي مریخ یا تریلرې ستورو ته د مزله پر مهال له وړانګو سره مخامختیا له امله ښایي سرطان ناروغي پیښه شي یا یې له امله ښایي بدن کې خوراکي توکي هضم نه شي. اندونزیایي چارواکي وایي اوس روښانه شوی چې پالو کې د تېرې اونۍ زلزلې او تسونامي له امله له 1200 زیات وګړي مړه شوي دي. سولاویسي ټاپو کې بېلابېلو سیمو ته رسېدلی زیان خورا زیات دی او د ژغورنې کارکوونکي پای کې توانېدلي چې لرې پرتو سیمو ته ورورسېږي.
یو د یو کلی کلیسا کې چې مزخویدنه لاندې کړي ل ډیر شو زیات مړی موندل شوی دی. تاسو حال کې چې تر ټولو ناوړه ځپل شو سیمو کې مرستندوی تو کې پکې میدودي پولیسو د غلو او لوټمارانو تیټول لپاره د خبرداري هوایی د ذکر دی. ل بره د ویجاړې کچا په سم ډول لیدل کېدای شي. د انډونیزیا پالو خار چې سخت زلزلې او سونامي ځپلې لاسل ویختو ضرور ډیر خلک به کور دي او کندوالو کې شپې ورځې تیروي. دا سړک وو اوسیدونکو وای د زلزلې پر مهال زمکا 100 متره لوړه شو او کورونه پکې خښ شول. زمکا وچاو دی دا او کورونه پکې دنه نشول. زړه کې مې ویل قدمه د مرګ شیبه وی نو څه کولای شم، بس خدای ته پزاره شوم. خار کې پټرول نږدې ختم دی. اوسیدونکو د اخیستو لپاره په ساعتونو کتارونو کې ولاړ وي. خلک له مجبورۍ کندوالو کې د کارېدلو وړ توکو په لټه کې دي. له کندوالو لرې لږ په بره چارواکو د ناروغیو د خپرېدو مخنیوي په موخه یو ډلهیز قبر کیندلی چې ښایي سلګونه کسان په یو ځای پکې خښ شي. د مرستو درک نشته او حالت د هرې شیبې په تیریدو خرابیږي. خلک له سیمې د وتو لپاره د پالو کوچني هوایی ډګر ته ور روان دي چې په سوداګریزه یا نظامي البتکه کې نږدې ښارونو ته ځان ورسوي. د اندونیزیا زلزلې او تسونامي ناورین په اړه نور خبرونه کولای شي زموږ پر پاڼه هم وڅارئ. ورتلای شي بی بی سي پښتو ټکی کامې موندلی شي. عراق کې د سویرې رابر سره شوی او خبره شوی چې د غهواد کې توندلاري مشهورې او وتلې مېرمنې په نخښه کې وي وژني. په دې ورسره کې ډېرې ښځې په عامه ځایونو کې وژل شوې دي. شایما عبدالرحمن چې 2015 کال کې عراق کې د ښکلا سیالي ګټلې وه وایي د مرګ ګواښونه ورته شوي دي. دا ګواښونه څو ورځې له هغه وروسته کې چې پر ټولنیزو رسنیو مشهوره مېرمن تارا فارس پلازمینه بغداد کې په ډزو ووژل شوه. تارا فارس د فیشن بلاګر او داسې موډل و چې 3 میلیونه فالوور یا مینوال لرل. دا 22 کلنه د بغداد په زړه کې پر پنځشنبه هغه وخت وژل شو چې موټر چلاوه. د سی سی ټی وی کمرو تصویرونو کې لیدل کیږي چې له برید لګ مخکې موټر چلوي. له دې شی به له ګورستانه نامعلومو وسلوالو پرې ډزې وکړي. په دې هیواد کې تاوتریخوالی نوې خبره نه ده، خو د مشهور خوځو وژنې خلکو ته ټکان ورکړی. دا لومړی قضیه نه ده، هر پنجشنبه تکرارېږي. یوازې تر راتلونکي پنجشنبې صبر وکړئ و به ګورئ چې څه کیږي. حالت ډیر خراب دی. ډیری نجونې په ځانګړي ډول مشهورې ښځې له عراق د وتو فکر کوي. د وژنو دې ډول پیښو خلک ویرولی دي، په ځانګړي ډول ځوانې ښځې. پر دوی ډیر منفي اغېز کړی دی. تارا فراز یوازې څو ورځې وروسته له هغه وژل کیږي چې د عراق په بصره کې د بشري حقونو یو فعال په خپل موټر کې وژل شو. د کورنیو چارو وزارت وایي د فراز د قضیې پړې پلټنې پیل کړې دي، خو د ډیرو ویره ده چې ښایي په راتلونکي کې نورې نموتې ښځې هم په نښه شي. د بي بي سي پښتو نړۍ د وخت کې راسره ملګري خبرونه کې اوس لګدمه کوو چې بیرته رسنیږو. نو د نوبل جایزې په اړه یو رپورټ لرو چې پکې د فزیک جایزه د کاناډا، امریکا او فرانسې ساینس پوهانو ګټلې ده. نو د همدې خبر د کترو لپاره راسره اوسئ، بیرته رسنیږو. د بي بي سي پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستړي مشي. د نن د سر خبرونه مو یو ځل بیا کامه کې پر یوې ټاکنیزې غونډې ځانمرګي برید لږ تر لږه 14 کسان وژلي او لسګونه نورې ټپیان کړي. دا د افغان ولسي جرګې لپاره د ټاکنیزو هلو ځلو له پایلې راهیسې لومړی لوی برید ګڼل کیږي. اندونیزیایي چارواکي وایي اوس روښانه شوی چې پالو کې د تېرې اونۍ تسونامي او زلزلې پر مهال له 1200 زیات کسان مړه شوي دي. سلاویسي ټاپو کې بېلابېلې سیمو ته رسېدلی زیان خورا زیات دی. د سږنی کال نوبل جایزه
په فزیک کې یا دغه جایزه ته چې نام هم ویل کی د امریکا آرتر اشکن د فرانسې جیرارد ماورو او د کاناډا دونا سټریکلند دریو ساينس پوهانو ته ورکړل شوې ده. دا جایزه لیزر فزیک کې د دوی د کمسارو 55 نوښتونو لامل ورکړل شوې ده. پر همدې مهال د امریکا جیمز الیسن او د جاپان تاسوکو هونجو ته له داسې موندنو وروسته د درمل نوبل جایزه ورکړل شوې چې د انسان بدن خپل خوندیتابه سیستم څنګه د سرطاني حجرو پر وړاندې په مقاومت بدلولی شي. د تاسوکو هونجو لپاره په توکیو کې ماسپخین و چې خوښۍ پیل شوې، خو د جیمز الیسن لپاره په ټکساس کې د وخت توپیر په دې معنا و چې باید وختي پیل وکړي. زوی مې د سهار په 5:30 ټلیفون راته وکړل او بیا د خلکو ټلیفونونه ورپسې پیل شول. بیا یې وډله خلک زما خونې ته راغلله او دروازه یې وټکوله چې خوښي ولمانځي. موږ سهار وختي پارټي وکړه. دغو دوو پروفیسرانو دا موندلې چې له سرطان سره په جګړه کې څنګه د بدن معافیت سیستم خوندي کړي. زموږ د معافیت حجرې دا وړتیا لري چې بهرني بریدګر لکه وایرسونه له منځه یوسي، خو د سرطان حجرې د بدن له دفاعي سیستمه د پټېدو توان لري. ساینسپوهانو وموندله چې ځینې سرطاني دانې کیمیاوي مواد کاروي او له دفاعي حجرو سره لاس ورکوي او له کاره یې غورځوي. دوی داسې درمل جوړ کړل چې دا لاس ورکول له منځه یوسي او دفاعي حجرې سرطان ووژني. ایمینوتراپی یا د بدن معافیت پیاوړی کول د ځینې سرطانونو پر خلاف درملنې ته وده ورکړي او د پوستکي، بډوډي، سږیو او مثانې سرطان یې له منځه وړی. د لندن د رویل مارسټن روغتون دغه ډاکټر وویل ناروغان اوس اوږده موده ژوند کولی شي. دغه څېړنې زما ناروغانو ته لوی توپیر وړاندې کړ. زه په خپل کلینیک کې داسې خلک لرم چې 15-18 کاله له تشخیص وروسته ژوند کوي. دا ټول د دغو درملو له کبله چې د دې څېړنې په ترڅ کې جوړ شوي. ته اوس هم خپل نوکان خورې؟ لوسی ډیویس ته 15 کاله مخکې ویل شوي وو چې یوازې 2 میاشتې ژوند کولی شي، ځکه د پوستکي پرمختللی سرطان یې ینې ته رسېدلی و. خو په مارزدن روغتون کې د معافیت سیستم درملنې یې تر اوسه سرطان کابو کړی. ما خپل تر ټولو مشر زوی لیسې ته په تګ ولیدلو. نن مې کشر زوی هم ښوونځي ته ځي. زه ډاډه یم که بس ونه وهلم یا بل څه راپېښ نه شي او ژوند به وکړی شم. وسنۍ څېړنه غواړي ومومي چې ولې د معافیت درملنه په ډیرو ناروغانو کې کار نه کوي او څنګه یې له نورو درملنو سره په ګډه د سرطان مخنیوي کې اغیزناک ډول کارولی شي. یو څه نور خبرونه یو ځل بیا. ترکیه کې د چاپو پر مهال له 200 زیات کسان نیول شوي دي. دا پرمختیا له دې وروسته راځي چې څارنوالانو د پیسو مینځلو پراخو چارو کې د شک پر سر د 401 کسانو د نیولو امر ورکړی و. د امریکایي ولسمشر میرمن میلانیا د خپلې افریقایي دورې ترڅ کې چې د خپل هیواد لومړۍ میرمنې په توګه لومړی لوی او ګوښی سفر دی غانا ته رسېدلې ده. دا به مالاوي، کینیا او مصر ته هم په دې موخه ورځي چې د ماشومانو لپاره به د خیر ښېګڼې چارو ارزښت روښانوي. او د ماشومانو خوندیتوب سیف د چلډرن اداره وایي یمن کې له تیر جون رئیسې له کولرا ناروغۍ سره د تړاو په شک پیښې نږدې 3 برابره زیاتې شوي دي. دا اعلان د دغه هیواد روانه جګړه کې د نښتو له زیاتوالي سره هممهاله کیږي. د یمن جګړه چې 3 کاله مخکې پیل شوې له 10,000 ډیر وګړي پکې مړه شوي دي. د فرانسې رینالډ ګاډو جوړونکي جرمني کې د زړو ډیزلي ګاډو څښتنانو ته د هڅولو وړاندیز کړی چې خپل ګاډي په نویو او پاکو بدل کړي. دا د ګاډو جوړولو لومړی بهرنی شرکت دی چې فشار ته په غاړه کېدو جرمني کې د ککړتیا ضد هلو ځلو رول لوبوي. په کابل کې لسګونو پانګوالو د حکومت د هغې طرحې او وړاندیز پر ضد اعتراض او احتجاج کړی چې له چین نه په ورتلونکو سوداګریزو مالونو یې مالیه لوړه کړې ده. دا چې ولې کولای شي نور جزئیات زموږ په مخامنه راډیو خبرونه کې واورئ چې نن پکې ابراهیم امیری در سره ملګری د خبرونه د کابل پر ونیمو او د پېښور پراتو بجو پیلې نه ولیدا وای وره خبرونه کې دروبو خبرونه هم راخلو. ګولف کې تیر اونۍ د رایډر کپ پر مهال یو مینوال چې په توپ لګیدلی و وایي د ښې سترګې لید یې بایللی دی. کورن ریمانډي د امریکایي بروکس کویپا کا په شارټ لګیدلی و. دا وایي پر قانوني ګام اخیستو غور کوي ځکه د درملنې لګښتې خورا ډیر دی.
نوموړې د رایډر کپ لوبو پر تنظیمونکو هم نیوکه کړې چې له ټپې کېدو وروسته یې هیڅ پوښتنه هم ونه کړه. فوټبال کې بیا نن ماښام د اتلانو لیګ یا د اروپا اتلانو لیګ یا چمپیونز لیګ ګڼې لوبې کې مانچستر سیټي د جرمني له هوفنام سره لوبه لري. مانچستر سیټي د خپل ګروپ پړاو لومړۍ لوبه لیون ته بایللې وه، نو ځکه ورته نننۍ لوبه خورا مهمه ده. مانچستر یونایټډ هم له خورا فشار لاندې دی، ځکه تیرو دوو اونیو کې کومه لوبه نه ده ګټلې. ډېر مینهوال یې روزونکی جوزه مورینیو ګرم ګڼي. هم فوټبال سره تمیږو. د ریال مدرید ستوري ګارت بیل پر استازي د انګلند فوټبال فدراسیون درې میاشتې بندیز لګولی او $15,000 جریمه کړی دی. پر ده تور دی چې د کم عمر لوبغاړي پیرلو هڅه یې کوله. ډیوید مانیسه څو میاشتې وړاندې یو 15 کلن لوبغاړي سره د مسلکي تړون کړی و. د قانون له مخې هیڅ فوټبال لوبډله یا استازی هم له 14 کلونو کم عمره تنکي لوبغاړي نشي پیرلی. نږدې نیمه پېړۍ له هغه وروسته چې د زرغون نوښتون په نامه بدلون هند کې د کښتونو نوې لارې چارې وړاندې کړې، اورګانیک یا عضوي کرکیله د ودې نښې نښانې ښیي. دوه کاله وړاندې سیکیم چې د هند شمال ختیځ کې وړوکی ایالت دی، د دغه هیواد لومړی داسې ایالت ونومول شو چې له کیمیاوي توکو پاک شوی دی. خو د هند نورو سیمو کې کاروانګر به هم اوس پوښتنه ده چې دې ته غاړه کېږدي چې د عضوي یا اورګانیکي کرکیلې لار غوره کړي. بی بی سی د سکیم مرکزي ښار ګنګوټ ته ورغلی وه او نږدې د رمټیک کلي نه دا رپورټ رالېږلی دی. نږدې یوه لسیزه کېږي چې په دغو کاروندو کې کیمیاوي توکي نه دي کارول شوي، نو دلته ریبل شوي ټولې وریجې به له عضوي مرکباتو جوړې معنی اورګانیک وي. د سیکم یاله ټول حاصلات اورګانیک دي. دغه بدلون ته د کروندګرو راضي کول اسانه کار نه و. کرما بټیا وایي کله چې په 2003 کال کې د سیکم حکومت پریکړه وکړه چې کروندګر به اورګانیک خواړه کوي، نو دای هم د هغو کسانو له ډلې و چې مخالفت یې وکړ. په لومړیو دوه دریو کلونو کې مو چې د کیمیاوي سرې کارول بند کړل، نو حاصلات کم شول. اندېښمن و آن حکومت ته مو وویل چې دا چاره به کار ونه کړي، خو څو کاله وروسته ګټه او حاصل هماغسې د پخوا په څیر ډېر شول. دلته که هر څوک کیمیاوي توکي وکاروي جریمه کیږي او آن زندانی کیدای شي. د سیکم د کرنې وزیر پر دې رڼا اچوي چې ولې وغوښتل پر کیمیاوي توکو بندیز ولګوي. وخت مو له اقلیمي بدلون سره مبارزه وکړو، د کاربون ګاز خپرېدنه راټیټه کړو، د خپلو بوټو او چاپیریال تنوع خوندي وساتو. له هغه وخته چې د کیمیاوي توکو کارول بند شوي، دغلته د ورتلونکو سیلانیانو شمیر هم 80% لوړ شوی. تر اوسه یې حاصلات لا دومره نه دي چې هیواد نه بهر ته یې صادر کړي. خو په هند کې د دا ډول خوړو لپاره تقاضا مخ په ډېرېدو ده. دا له سیکم نه 2500 کیلومتره لرې د پونې بازار دی. له تیر کال راهیسې د اورګانیکو خوړو کروندګر خپل حاصلات همدلته پلوري. په آسانۍ ویلی شم چې د تیر کال پرتله سږ کال د حاصلاتو وده 100% ډېره شوې. سیکم د هند یو وړوکی ایالت دی، نفوس یې هم ډېر کم دی، خو نږدې 12 کاله یې ونیول چې له کیمیاوي توکو بیخي پاک شي. نو که هند غواړي چې خپل هیواد کې اورګانیک انقلاب په پراخه کچه خپور کړي، نو اړ دی چې سلګونه میلیونه کروندګر راضي کړي. هند کې د اورګانیک کرکیلې نښې نښانې په زیاتېدو په اړه مو رپورټ کاته. نو د خبرونو مهم نور سره پای ته رسېږي. تر بلې مو لوی څښتن مال، وخت مو نیکمرغه.